علیکم مینا وال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزت منوس خر ظالم چې دی نو خپله اینگو ته پانسی ورکړ ده او بې دردی سره یې قتل کړ ده. مینا وال، زمونږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګوره چې دغه سخر پولیسو ګرفتار کړی چې ده ولې اخر خپله اینگو بې دردی سره قتل کړه. مینا وال، ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. مونږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یاد گینه وکم، تاسو کو چاره زم په دې سوپر کلک چینل کې نیوی وای چینل هم نیوی سبسکرایب کړه. مهرباني وکړه تاسو زم دا سوپر کلک چینل د سایه سبسکرایب کړئ. پاکي او سایه د ټاله نشان وای خی چې خا یو نیوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزت من اوس خر ظالم لګی د دې په کور کې خپل انګو آیا نیولې دا بې دردی سره قتل کړی دا چې عزت من نوید خان ور د نزیل محمد چې دوی چې دینه دوی دواړه عزت من دوی چې دینه په الایټ بینک کې په تربیلا ټیم کې تر پورت په حواله باندې د خپل زوی سره یې د کور په دغه باندې جنگ جګړه راغله. خو مینوال دا لګېده اسخر ظالم لګېدلی دی او خپل انګور بې دردی سره قتل کړی دی. مینوالو دې اسخر سره چې دی نو دوه خپل نور زامن خو موسو په شریکه باندې عزت منو دغه جینۍ یې بې دردی سره قتل کړی ده چې خاوند یې عزت منو نوکارۍ ته تللی او په نوکارۍ باندې چې کله چې دا خاوند خبر شوی دی نو سمدستي کور ته راغلی دی او خپله ښځه یې اوتخخه کړې ده. د هغې نه بعد بېرته تللی دی تانې ته د خپل د پلار خلاف یې رپورټ جمع کړی دی. مینوالو دا واقعه په سوابق کې مخې ته راغلې ده. عزتمنو نن سبا په هیچا باندې باور نشي کولی، ځکه عزتمنو چې په خپل کور کې دی دغه شانې ظالمان وي چې ښځه دله ژوندۍ نه پرېږدي دی دله وژنې یې په معمولي خبرو باندې چې یا به دې کور کې چرته کار نه کړې یا به دغه شانې نور څه خبره خي. مینوالو د اسخر ظالم لګېدلی دی او خپل انګول وژلې ده. زمونږ د سی عزتمنو تن نن ورځې معلومات د دې زه پورې ټنی معلومات دپاره د سایه زمونږ د سوپر کلک چینل د سایه سبسکرایب کړئ. خاکې او سایه د ټلۍ نشان وواخه چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.